د کندز په دشترچي ولسوالۍ کې د کرکټ اخترېز تورنمنت د کوربه ولسوالۍ په اتلولۍ پای ته ورسېد. چارواکي وایي دغه سیالۍ د کرکټ د لسو کلبونو ترمنځ پیل شوې وې چې موخه یې د غوره څیرو پیژندل وه. د ځوانانو د هڅونې په پار دا سیالۍ جوړه شوې په ده کې د کندز په شمول باندې او د مرکز او ولسوالو په شمول لس لوبډلو اشتراک کړی او د هغه د لسو لوبډلو د جملې نه نن دغه دوه لوبډلې د کالباد اتلان او ارچی اتلانو ترمنځ پای لوبه ترسره شوه. په یو شمېر ولایتونو کې د معیاري لوبځایونو نشتون لویه ستونزه ده. د کندز کرکټ لوبغاړي هم په ارچي ولسوالۍ کې د معیاري لوبغالۍ له نشتون څخه سر ټکوي. که موږ ته په آینده کې دغسې یو معیاري لوبغالی چې د کرکټ بورډ سره سفتي او جوړ شي، دا به د کرکټرانو لپاره ډېر مهمې او په آینده کې به لوبغاړي موږ نوي ځوانان پیدا کړو، نوي لوبغاړي به پیدا کړو. د ګراوند مشکلات دي، دغه شان دي، نور د وسایلو دي، د پیچ دی، باید دلته یو ټرپ ویکټ جوړه شي. دلته اکاډمي لرو، د اکاډمۍ سره موږ سیمنټ ویکټ لرو، باید یو ټرپ ویکټ هم جوړه شي. د کرکټ یو شمېر مینهوال په دشترچي ولسوالۍ کې د بشپړ امنیت خبره کوي او له مسؤلینو غواړي چې په دې ولسوالۍ کې لوبغاړو ته ځانګړې پاملرنه وکړي. ټول د لوبې څخه خوند اخلي، موږ هم د دې لوبې څخه خوند اخلو او هیله مو دا ده چې داسې لوبو دپاره نور هله هم زمینه مساعده شي او مسؤول چارواکي په دې برخه کې لا همکاري وکړي د ځوانانو سره. هغه وخت چې دلته توپونه ورېدل، هغه وخت چې دلته بمونه پورته کېدل، د ډزو اوازونه، کورونه مهاجرت، د خلکو ستونزې، الحمدلله هغه ستونزې ټولې ختمې شوې دي او په یو سوکاله د خوښۍ نه ډک فضا کې مونږ دغسې لوبه نندارچه کوو. د کرکټ دا سیالۍ په داسې حال کې ترسره کیږي چې په دې ولسوالۍ کې یوازې د فوټبال لپاره یو لوبغالی شتون لري او د نورو برخو ورزشکاران د معیاري لوبځای د نشتوالي له امله له هر ډول ورزشي تمریناتو بې برخې دي. په خوست ولایت کې د دویم پړاو زرغون افغانستان جام سیالۍ لومړنۍ سلیزه حضرت الله ځاځي ولمانځله. د پامیر لیجنډز لوبډلې پیلیز توپوهونکي حضرت الله ځاځي د زرغون افغانستان جام سیالیو لومړنۍ سلیزه په خپل نوم کړه. نوموړي په شپږ اویا بالونو د دیارلسو څلوریزو او دوو شپږیزو پر مټ سل منډې پوره کړې. په غزنی کې د والیبال دوستانه تورنمنت د پنځو ولایتونو د څلورویشتو لوبډلو ترمنځ په اندړ ولسوالۍ کې ترسره شو. چارواکي دغه تورنمنت د سوله ییز افغانستان تر نامه لاندې بولي چې موخه یې ورزش ته د ځوانانو هڅول او د تجربو شریکول دي. له دغه تورنمنت نه هدف د ځوانانو، خلکو، لوبغاړو ترمنځ یووالی، همغږي او په یاده سیمه کې د والیبال لوبو ته پرمختګ ورکول. ګډون کوونکي لوبغاړي د ورته تورنمنتونو له ترسره کېدو خوښ دي، وایي چې دغه سیالۍ کولی شي د افغان ځوانانو په یووالي او همغږۍ کې مثبته پایله ولري. موږ له دوی چې ډېر راضي یو چې موږ لپاره ډېر ښه تورنمنټ جوړ کړی او په راتلونکي کې موږ له دوی نه هیله کوو چې په راتلونکي کې نور موږ ته داسې تورنمنټونه په نظر کې ونیسي. خورا ښې خوندورې لوبې وسوې. د پکتیکا ولایت سربېره ګیرو ولسوالۍ، د یک ولسوالۍ قرهباغ ولسوالۍ، مرکز غزنیان، د وردګو ولایت ټیمونو ګډون وکړو. ډېرې خوندورې لوبې وسوې، ځوانانو ته یو ښه فرصت ولو، یو ښه چانس ولو. د دې تورنمنټ په پای کې له پکتیکا ولایت څخه خلیل احمد جلالي لوبډلې لومړی مقام، له غزني ولایت څخه میرویس دویم مقام ترلاسه کړل. د لرغوني بامیان د مرکز او د میدان وردګ د یو شمېر چاپ اندازانو ترمنځ د بزکشۍ دوستانه لوبې د بامیان د بدن روزنې عملیت له لورې ترسره شوې. چارواکي د دې لوبو موخه د دې دودیزې لوبې وده، سوله او د ولایتونو د اوسیدونکو ترمنځ د مینې زیاتوالی بولي. مسابقات بزکشۍ امروز در ولایت بامیان با میزبانی ولایت بامیان که از ولایت میدان وردګ و از ولسوالۍ بهسود ما یک تعداد 6 تنه هست را که دعوت کرده بودیم و دعوت دوستانه، البته دعوت ما را پذیرفتند و مسابقات در ولایت بامیان بخش گروهی صورت گرفتند که گروپ ای و بی بودند. خوشبختانه گروپ ای 7 بود و گروپ بی 4. له دې سره یو شمېر پهلوانان او چپ اندازان د دې لوبو له ترسره کېدو خوښي څرګندوي، خو په بامیان ولایت کې د دې ورزش لپاره د معیاري میدان نشتون او همدارنګه د چپ اندازانو د ستونزو له شتون څخه اندېښنه څرګندوي. از ولسوالۍ میدان وردګ هسته دیګه از خود مرکز هسته باید یک تیم از مرکز فولادي او چې هسته میدان وردګ یک تیم دیګه مرکز دیګه د بیرون هم مسابقه خوبه ده.
برای استوارها و چپندازها بسیار مفید است ورزش تمرین هر وقت خوب است ای بوزی تیم ملی شده هر سال در لیگ برتر اشتراک میکنیم مدت 5 سال شده اشتراک میکنیم خب فعلا خب میدان درست ندارن میدان از ما اجاره نمیشه که چند دفعه از حکومت جمهوریت از حکومت از این حکومت تقاضا کرد میدان درست نیه دیگه ولایت ها رو که ببینیم ولی ما در مزار رفتیم بهترین میدان داشت دیگه در بامیان نگانه چیزی که مشکلات است میدان نداره یعنی رخ میدان که شما میبینید سنگ دیگه دیگه یعنی دلی از تارا و چپندازا رو بعد میکنه خود به خاطر وضعیت هر کنه خوب است دیگه چیزی که میشد نشد بازم تشکر میکنیم از مسئولین فدراسیون خود تربیت بدنی ولایت بامیان تا که توان داشته تا که همکاری داشته تا که ما بودجهش داشته قد ما بوده اما از فدراسیون مرکزی هیچ گونه چی صورت نگرفته همکاری سابقه امروز برنامه امروز بوزکشی دوستانه بود این نمزی تیم مرکز ولایت بامیان باز ولایت سیوالی به سود اینجا شرکت کردیم مشکلات زیاد است مشکلات اقتصادی است مشکلات چی است همی که چپاندازه است مثل لباس میباس و مکمل تشیز نیه دی بامیان ورزشی امنیت چارواکی وای چه تاکل شوی نور لوبی هم در روان کال پترس که تر سر کری دی بادغیس پا کور با توب دی پینزو ولیتون و پهلوانان دی لوبی بردگر که دغه لوبې چې په دوو برخو کې د ځوانانو او جګ عمر لرونکو لوبغاړو ترمنځ جوړې شوې وي موخه یې د افغانانو ترمنځ یووالی او اتفاق ویل شوی دغو لوبو دوه ورځې دوام وکړ د بادغیس بدني روزنې امر وایي چې په دې نندریزو لوبو کې له بادغیس هلمند فراه غور هرات او نیمروز ولایتونو څخه 160 تنو پهلوانانو په 60 اویا اتیا نوي 100 کیلوګرام وزنونو کې او آزاد وزنونو کې ګډون کړی و د دې لوبو د جګ عمر لرونکو په برخه کې له هلمند ولایت څخه عبدالعلي له بادغیس څخه ملا محمود صفی الله ابراهیمی نسیم شاه سخی زاده آقاګل طیب صفی الله ابراهیمی نسیم شاه سخی زاده او فرید احمد په آزاد وزنونو کې ګډون کې اعلان شول چې په ټولیزه کې بادغیس لومړی مقام فراه دویم هرات دریم هلمند څلورم او غور پنځم مقامونه ترلاسه کړل دا و چې اتحاد او اتفاق د خلکو تر بین اتحاد او اتفاق راسي او ان شاء الله هغه ستهم او تاسو ولیدل چې دلته تقریبا لازر نه کور شرکت کړی د مختلفو ولایتو خلک راغلي دي ان شاء الله به ډیر مفید هم تمام شي لوبغاړي د لوبو له ترسره کېدو هرکلی کوي وایي ورزش د روغتیا د ساتنې ترڅنګ د خلکو ترمنځ د یووالي لامل هم ګرځي دوی له مسؤلینو غواړي چې له هېواده بهر ورته د لوبو زمینه برابره کړي ډیر خوشحاله مننه دوی د میهمان نوازي څخه مننه دوی د ډیرو ښه تشویقو څخه مننه دوی خلکو څخه چې په دې مسابقې کې ټول اشتراک په مسابقات باعث تهدي میشه که مردم روی آرن به ورزش و امنیت و خوشی حس کنم در وطن از آمریت ورزشی از والیس خواست ما می بود که یک میدان مخصوصی برای پهلوانا بیته که بتونه به خاطر رشد پهلوانا به خاطر اقتصاد پهلوانا این مردم که مشاهده میکنیم میفهمیم که از اتحاد همبستگی که تمام مردم از ایرات هم خیلی تا به سچرخان از ایرات بیامدن به حساب اشتراک با می خاطر همبستگی و خاطر آرامش خوبی که هست اینجا دیگه د یادونه ورد چې د ځوانانو په برخه کې په آزاد وزنونو کې بیا له بادغیس څخه جاوید احمد له هرات څخه امام الدین له بادغیس څخه عبدالله عادل میراقا اسماعیل او له فراه ولایت څخه محمد دین د ځوانانو د برخې اتلان وټاکل شول په لوګر ولایت کې د والیبال اخترز لیک د لوګر اتلانو لوبډلې په بریا سره پای ته ورسید د غلیک د لوګر والیبال فدراسیون لخوا د ورزشي امریت په مرسته د اتو لوبډلو ترمنځ د 14 ورځو لپاره جوړ شوی و چې په فاینل کې لوګر اتلانو ټیم درې پر یو ښاروالۍ ځوانانو ټیم ته ماتې ورکړه مسؤولین د دې لوبو موخه د غوره لوبغاړو ټاکل بولي و ما ادب مو کې دا و چې د لوګر منتخب ټیم ځکه په ساته د زون د جنوب باندې مسابقات دي د دوه لپاره موږ منتخب ټیم جوړو د اختر په څلور ما لوګر ولایت ورزشي عملیات دی والیبال د فدراسیون په همکارۍ سره دی والیبال لیګ برتر مسابقات موږ برگزار کړی وو چې
په دغو مسابقاتو کې اته ټیمونو برخه لرله چې هر ټیم وکولی شول چې و مسابقات ترسره کړي. بل خو یو شمېر لوبغاړي د لوبو له جوړېدو مننه کوي او په راتلونکي کې د داسې نورو پروګرامونو د ترسره کېدو غوښتونکي دي. ما از مسئولین ورزش ولایت لوگر همی است که تا زمینه بیشتر از این مسابقات برای جوانان ولایت لوگر در ولسوالی‌ها برگزار کند. ما اول تشکری میکنیم از فدراسیون ولایت لوگر به خاطر که اینمی یک رشد جوان است. دیادول ورد چهل پایلو بی ورسته غور لوگارت دی ورزشی امیرت لخواه بیلا بیلا داله هم ورکل شوید.